عند فساد امتی فله اجر 100 شهید. 100 شهید. چا چې زما یو سنت ژوندی کو د فتنې او فساد په وخت کې د دې انسان دپاره د 100 شهیدانو اجر دی. نو دا وایي که نه که زه مثال په طور میدان جهاد ته لاړ شم، میدان جنگ کې شهید شم، د یو شهید اجر، او مثال پنځه مې د پړکونو اوچاتې کړي د نبي علیه السلام سنت دی د 100 شهیدانو اجر. میدان جنگ ته لاړم د یو شهید اجر شو، بدن مې کټ شو، هر سره نه پاتې شو، بچی مې یتیمان کړو، ښځه مې تباه او برباده شو، کونډه شوه، مور مې راپسې جاړي، خور مې جاړي، رور مې جاړي، او دلته مې پټکې وواخه د 100 شهیدانو اجر. دلته مې 4 ښځې وکړي د 100 شهیدانو اجر. باتروم ته تلم ګسه خپه مې مخکې کړه د 100 شهیدانو اجر. مسجد ته تلم ښۍ خپه مې مخکې کړه د 100 شهیدانو اجر. ایله سنت مې ژوندي کړو د 100 شهیدانو اجر. مولوي صاحب ما ته د یو شهید د اجر قصې مه کوه چې میدان جنگ ته لاړ شه. نو حدیث کې څه راځي؟ فله اجر 100 شهید، 100 شهید د 100 شهیدانو اجر به ورته میلاو شي. نو ته به جواب ورکوې حاجي صاحب یو اجر دی، یو مقام دی، یو اجر دی، یو قدر دی. عربی کې دا الفاظ د دې دپاره استعمالیږي. آسان فهم به کې ورته وایي اجر ته مزدوري وایي، مقام ته پروتوکول وایي. څنګه څه مطلب؟ اجر ته مزدوري وایي، مقام ته پروتوکول وایي. زمونږ د دې پښتونخوا وزیر اعلی د هغه صاحب تنها 1 لاک ده، او دلته د چا یو فیکټري ده، فیکټرۍ مالک تنها چې ده د ورځې آمدني ووایه د 220 لاک روپو پورې، 13 لاکه د چای. سیټ صاحب د ورځې 50 لاک روپۍ ګټي، کراچۍ سیټان. اور وزیر اعلی صاحب 1 لاک روپۍ د ټولې میاشتې علي. خو کله چې وزیر اعلی په دوره باندې روان دی د خیبر پښتونخوا، تاسو ورته ګورئ پولیس لارو کې ولاړ دي، جینه به زی مخکې وجه حاجي صاحب وجه دا ده چې نن وزیر اعلی را روان دی. اوس فیکټرۍ مالک د پولیسو سره میلاو شي چې زه روان یم فیکټرۍ ته، زما ورته وایي نه به ځې پابندي ده. فیکټرۍ والا ورته وایي ولې نه ځم؟ وایي وزیر اعلی سهیل افریدي صاحب را روان دی. وس هغه دی که نه سهیل افریدي را روان دی. دا ورته وایي د سهیل افریدي څومره روپۍ تنخوا ده؟ پولیس ورته وایي 1 لاک. فیکټرۍ مالک وایي زما 20 لاک روپۍ د ورځې آمدن دی، د ورځې ګټم، او تاسو اوس ما ودروئ، په ما پابندي لګوئ چې بازار ته به نه ځي، فیکټرۍ ته به نه ځي. نو پولیس ورته وایي صاحب د وزیر اعلی مقام ته ته نشي رسېدی که ته د ورځې 1 کروړ هم وګټي. نو خبره د مقام ده، خبره د اجر نه ده. وزیر اعلی مقام په 1 لاک کې دومره دی چې ټول بازار ورته بندیږي، اور د فیکټرۍ د مالک چې د ورځې کروڑ روپۍ ګټي د هغه مقام دا دی چې په کومه ورځ وزیر اعلی راځي نو دی دې لار ته وځي، دی وتلی هم نشي. یا آسان مثال یې بل واورئ، دا د فیکټرۍ مالک دی د ورځې 13 لاک روپۍ ګټي، خو چې کله مسجد ته راشي امام صاحب 6,000 روپۍ علي، مخکې ودرېږي دی وروسته ولاړي، امام صاحب لاس دعا ته اوچتوي دی بیا اوچتوي، امام صاحب الله اکبر وایي دی ترې وروسته وایي. د امام مقام په 6,000 کې دومره دی چې د ده نه ډېر مخکې دی، د ده څه اجر دی، مزدوري ده، د امام څه پروتوکول او مقام او قدر دی. نو مقام او پروتوکول قدر جدا سیز دی، اجر جدا سیز دی. په یو سنت تا ته د 100 شهیدانو اجر حاصلېدی شي، په 10 سنتو د 100 شهیدانو اجر حاصلېدی شي، لیکن د یو شهید مقام پې نشي حاصلېدی. ولې؟ که تا کروڑ سنت ژوندي کړو، ستا په بیلیونو باندې د شهیدانو اجر میلاو شو، لیکن کم سړي چې په مخ ګیرم نشته، د کم سړي چې لباس هم نشته، او کم سړی چې په سنتو یې عمل هم نه دی کړی، خو د رب په لاره کې شهید شوی دی. اوس یې مقام واورئ، د الله په لاره کې شهید شوی دی. تا په سنتو عمل کړلی، ښه ډېر سنت دې ژوندي کړلی، خو په ورځ د قیامت باندې به ته په خپل غم کې ککړي.
او کله چې دغه شهید چې په مخ یې ګیرم نشته په ورځ د قیامت را رواني کنه ستاسو خو اجر ډیر دی د بیلیونو شهیدانو اجر درسادي خو ته په خپل غم کې او چې کله دا شهید په ورځ د قیامت راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که په لار کې ابراهیم خلیل الله په شانتي معتبر لوی مرتبه والا پیغمبر موجودي ملائکه به ورته وایي ته غاړې ته شه ابراهیم خلیل الله به وجه ملائکه ورته وایي ځکه خلیل الله ستا مقام خو ډېر اوچت دی لیکن د محمد مصطفی خاتم الانبیا د امت شهید را روان دی د امت شهید را روان دی دا د شهادت مقام دی چې په لاره کې ابراهیم خلیل الله ملائکه باغته موي تاسو غاړې ته شي د شهید څومره لوی مقام دی دا مقام په سنت ناسلیږي تا دا به صرف په بدن کټ کولو باندې تا حاصلېږي او یو بل مثال درکم حج څومره معتبر عبادت دی تلاړی او حج دی کاو په بدن دی احرام دی غسل دی کړل دی ولال کعبه ته مخامخ تا ته مرګ راغی ستاب لباس میسته شي غسل به بیان در کولې شي جنازه بم در باندې کولې شي او یو سړی چې خړ پړ دی په خاورو کې او د الله په لار کې شهید شو د دبل لباس هم نشيسته د تب غسل هم نشي ورکولې ولی دا د مقام او مرتبه ده چې الله ته دا خړ پړ خوښ دی دا خړ پړ خوښ دی لکه تابعدار شاګرد استاد وای خیر دی کده د رنگ نه خنه دی او تابعدار دی دا د زما کمرې ته بغیر اجازه راځي دا د شاګرد مقام دی دا شانتي د الله په لار کې شهید شوی دا غ لباس نشيسته پاینو کې ککړ پکړ الله او ما ته ډیر خوښ دی دا شان دی راشي نو دا مقام ته سبب په عبادت نه حاصلېږي اعتراضات دی په خپل جیب کې سنبال کړه هغه شانته منګه تاسو ته وایي چې خبره د شهید د اجر نه ده بعض خلک په اجر پس منډوي خبره د فروټو کول ده خبره د مقام ده خبره د قدر ده بلا سنت چې په سنت برابر نه دی د الله په لار کې شهید شه دغه مقام هیڅ څوک نشي حاصلولی هغه مقام هیڅ چاته بل نشي حاصلې دی پس مکه باندې او که تاسو یو بل جمله باندې زما سوچ وکئ مالک یوم الدین کی تما یو خبره کړی و چې ګوري د قیامت په ورځ باندې تا په زرو سنت او عمل کړل خطبه پریشان سب میکی انبیاء به د نفسي چغي وای تا ډیر منځونه کړل خطبه پریشان زما بسکیږي تا ډیری روجی نیول دی نفلی تب پریشان اوس به زما سکیږي او په ورځ د قیامت باندې شهید به پریشان نه وي ولی د شهید مقام سره په ورځ د قیامت منځ نه کاو روجی نه نیوا حج نو کړي نفلی عبادت نو کړي حدیث کې رسول الله فرمایي شپه شفاعت یوم القیامت ثلاثه درې قسم خلق په ورځ د قیامت شفاعت کوي او شفاعت په اجر ناسلیږي د فیکټری مالک مال ډیر د سختونو وکړو ما ول خپل بي اس کتابونو کاغذونو ورکړي چې جی ما بي اس کړل ما ام ای کړل مارکیالوجی کړل ما ام بي بي اس کړل د فیکټری مالک په 50 د سختونو وکړو ملک ماته نوکری نه راکړي ولی کزه سوچ وکم نو د فیکټری د مالک د ورځې آمدن 50 لک دی څومره ډېری روپۍ دی ورسه څومره ډېری د ورځې ګټي خو داغه په دسخط باندې زمانو کرینه کیږي ځکه داغه څه اجر دی او زمونږ وزیر اعلی مال یو دسخط وکړو د ورځې 1 لک روپۍ د میاشتې 1 لک روپۍ تنخواه ده هغه یو دسخط زپنو کوي کړم دې ته وای مقام د وزیر اعلی سره مقام پروتوکول دی داغه لاس وس چلیږي کنه پیسې داغه څه کمی دي د فیکټری د مالک څخه زیات دي خو د فیکټری په مالک باندې سم نه کی ځکه هغه ته وای اجر دغه شان په ورځ د قیامت باندې اجر نه چلیږي ډیری نیکیانی نه چلیږي درې قسم خلک دي چې داغه مثال ام ان ام پی او وزیر اعظم سیب دي
انبیاء دي د دې شفاعت به د ټولو نه زیات چلیږي لکه مال وزیر اعظم صاحب د سخت وکړ چې پلارین بیا نشي رد کولی نو څه خلکو له خو کار وزیر اعظم کوي سولې امنه کوي نو د علماء مثال د امنه د دې حدیث کې ثم العلماء دویم به شفاعت علما کوي اور د شهیدانو مثال د ام پی ای د وزیر اعلی د پښتونخوا والا ثم الشهداء دریم نمبر شفاعت چې کې شهید به کوي نو پرز د قیامت باندې اجرونه نه چلیږي ستاسو ډیری نیکیانی درسدي پرز د قیامت چې چلیږي څه شی به چلیږي چې پرز د قیامت باندې با مقام د شفاعت چلیږي اور مقام د شفاعت د انبیاء علماء او شهدا او سور سره دي شفاعت ته پروتوکول صحیح شو دا مې تپی دویم تاسو د اعتراض او په دی باندې ډیر مثالونه درکولې شم صرف په دو د پاره او بیا ګوره امام مالک امام شافعی امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه فرمایي د شهید جنازه بنشي کولې وجه دا د شهید زمکه یې تنه تلی رب بخشش کړي امام سے فرمایي شهید جنازه به کولې شي امام اعظم ابو حنیفه او امام اعظم دی سواجدا و یو جنازه دې د پاره چې سړی وبخلې شي یو جنازه دې د پاره چې د مړی په وجه زو وبخلې شم د مړی په وجه باندې زو وبخلې شم نو امام ابو حنیفه وی جنازه دی واجب نه مکو زما په جنازه باندې به شهید وبخلې شي او الله بخلې دې د پاره کو چې ما به الله وبخ لکه دا درې امامانو د وړي کی جنازه به کولې شي حالانکه د مسلمان بچی دی صفا خبردار چې هغه الله بخل دی د کافر په بچی کې توقف دی خاموشي ده امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه په دې کې خاموشي اختیار کړل ځکه حدیث مبارک کې راځي چې بچی پیدا کیږي نو دا په ملت د پلار او د موري بچی چې پیدا کیږي هغه پاکي او په ملت د مور او پلار څنګه چې مور او پلار په کومه لار رواني بچیم په سپاغي باندې بیازي نو د کافر بچي که غټ شوی نو په مور پلار په ستله کافر به الله ته خدای رسې علم دی واجب امام سے فرمایي داغه موقف خاموشي ده د کافرو د بچو په باره کې او د مسلمانانو په باره کې الله جل جلاله هغه بخي ګناه نه ده شوی او دا خو مسلمان پیدا دي د پلار مور په ملت پیدا دي څومره لوی خبره ده دی وای جنازه به کولای شي ټول امامان وای نو وای شي هغه وړو کې چې الله بخله خو څه ګناه نه ده کړی دی بیا هم جنازه کې او په جنازه کې دعا سکی چې الله ما د په وجه وبخا دا زموږ لپاره شفاعت گزار جوړ کړ نو شهید جنازه په دی وجه باندې کوا چې الله ما دا زموږ لپاره شفاعت گزار جوړ کړ نو دا مقام غټو خلکو کې په بالغو کې بل چاته نه دی میلاو چې داغه په وسیله باندې دا جنازه په دینیات وکړي شي چې دا مال شفاعت کې ما د په وجه زو بخل شم خو شهید ته الله دا مقام ورکړ مفتی صاحب مړه خو ته جنازې ته ودرېږي ډېر نیکیانې کړل خلکو ته د سنت تاکید مور کړل خلکو ته قران ویل نن څومره اجرونه باګټي څومره چې ته قران وې دومره مفتی صاحب تاجر زی خو مفتی صاحب جنازه چې ته کینوي الله دا مفتی صاحب وبخه او هغه شهید چې په مخ ګیرم نشته نفلی روزې نه دي نیولې زکاتونه نه دي ورکړي حج نه دی کړی منځونم ته قضا دي خو شهید دی نو ترازی او داغه په وسیله باندې الله نه دعا غواړي نو دا مقام څنګه حاصلېږي دا فاجرونه نه حاصلېږي دغه شان روایت کې راځي کنه الله به جنت والا او ته وي سواړی جنت والا به رب دنیا د مشقت نه اخلاص نور سره غواړو بس شواران دي کافی او عيش کرو عيش ما یو خبر مختی کړی و जब हमारे साथ कोई जिद करता है ना तो हमारी जिद को भी जिद आ जाता है और जब हमारी जिद को जिद आ जाता है तो हमारी जिस्म उल्टा है और जब हम उल्टे हैं तो फिर ऊपर से फायरिंग करते मादस से खबर कड़ी जमाते वकासिलिस वक्तुन देविल सनाशना खबर कर ऐसा विचार तपूसो कची सके
تاسو خزي څنګه ساتي پښتون ورته ویل چې موږ ورته چې کاو فیو سوجاو عشق جنت والا به الله دې شو د آرام زندگی ده نور څه نه غواړو شهید وسو شهید به رب ما دنیا ته ولېږي چې بیا شهید شم تعالی الله ورته ته جنت کې د سندې میلاو چې ته په دنیا ته ځې شهید به رب ارس میلاو خو جنت د مزدورۍ ځای دی او دنیا ته واپس تلو ارمان زکه لرم کله چې زه شهید کېدم کوم پروتوکول رب ته مات راکړی هغه پروتوکول ارمان بیا لرم یعنی ته اوس په خپله سوچ وکړه جنت نه څوک دوباره وتلو غواړي خو نه پته لګي چې د شهید د شهادت په ټیم کې کوم پروتوکول دی هغه بل چاته نه حاصلي داسې پروتوکول الله ورکوي مراد می باندې به می تاسو پوه شوي تمام مطلب دا چې ما دا ټول خبره تاسو ته په اول کې ذکر کوله چې شهادت مرتبه بنده کوشش وکړي نو الله یې ورکوي او د شهادت بیا دو صورتونه مې درته پکې ذکر کړو نو تاسو اعتراض مې په میانس کې کړلی چې تاسو ویل چې ابوبکر شهید شوی نه دی دا دعوه دی غلطه ده نو ما درته ویل چې شهادت کسب دی بندې حاصلولی شي ابوبکر میدان جنگ ته تللی خالد بن ولید تللی اسباب اختیار کړلی الله ورته مرګ د شهادت په میدان جنگ کې نه دی ورکړی په خپل بسترې ورکړلی ځکه هغه خپل کوشش کړلی او چې انسان خپل کوشش وکړي که په خپل بستره پیغمبر وایي مړ شي من سأل الله تعالی شهادت بصدق بلغه الله منازل الشهداء وان مات على فراشه الله ورته د شهادت مقام ورکړي اگر که دی په خپل بستره باندې مړ ټیک یو دا شو بل مقام د نبوت او صحابیت دا تصرف اوس لږ الفاظ کې ویم نور دا زمونږ موضوع ده زمونږ عنوان ده زمونږ زندگی موږ دی له وقف کړل همیشه ذکر کوو د صحابیت مقام د دې تمنا به نه کوي او کوشش به نه کوي ځکه دا په کوشش او په تمنا باندې دی دا وهب دی وهب معنا دا د رب عطا باندې دی الله چاته غواړي ورکوي الله چاته نه غواړي نه ورکوي کم خلک چې الله د نبوت د پاره غوره کړي الله غوره کړي صحابیت هم الله په خپل عطا ورکړي د قادیانی نظریه دا و چې صحابیت او نبوت دا وهب نه دی دام کسب دی نعوذ بالله بنده ډیر کوششونه کوي عبادتونه کوي دا نبی صحابي جوړې دي دا د قادیانی نظریه ده زمونږ چې کوم عقیده او نظریه ده ادا چې صحابیت او نبوت دا وهب دی دیوان بیا زما غټ تفصیل موجود دی بیا به تچر تاسو هم ذکر کوم وهم معنا در پاتا باندې دا په بلیس باندې حاصلېږي نه په چغو حاصلېږي نه په عبادتونو حاصلېږي نه په کوششونو باندې حاصلېږي دا د رب عطا دی چې چاته غواړي ورکوي قرآن دا فیصله کړله یصیب برحمته من یشاء دا غایات کې دا چې نبوت الله چاته غواړي نو ورکوي صحابیت الله چاته غواړي الله یې ورکوي دا بنده په خپل کوشش او په تکل باندې نشي حاصلولی تاسو له ډیر کوششونو وکړئ تکلونه وکړئ د نبوت مقام نشي حاصلولی ما یو ځل تقریر کاوه د مسجد څخه جنازګاه کې نو ما بکی د حکایات عجیبه چې کوم کتابو په خوانه داخلو په دارالعلوم دیوبند کې په درس کې هغه کې واقعي لیکل چې داوود علیه السلام ډیر جړل نو چې کله جړل او الله ورته ویل چې داوود ایت ته پته شته چې تا ډیر وجړل او ستانه علاوه بل چا ډیر جړلی په دې دور کې نو داوود علیه السلام ویل چې شاید نه جړل ځکه داوود علیه السلام به دومره جړل چې زمکه به علم دوله دومره به جړل الله ورته وی داوود ته دې پاس غار ته وخیجه په دې کې زما یو ولی دی نو ولی خو جدا دی د ولایت مقام خو مونږ په اوله کې ویل چې دا کسب دی کوشش وکړه حاصلولی شي وخیجه دلته زما یو ولی دی ورته وایي چې تا الله معاف کړی او ستانه دا ګناه او غلطي نه وه شوې هسې ځان مجزوره داود علیه السلام چې غار ته وخوت نو هلته یو کس شکل یې بالکل وچ شوی تور شوی په خاورو کې ناست و جړلی داود علیه السلام ورته وی ځوانه الله وایي چې ته ما معاف کړی او ته چې په کوم څه جاړې نو هغه ستانه شوي نه ډېر خوشحاله شو چې ښه
تاسو کې نو داود علیه السلام ورته ز داود یم خلیفۃ الله فی الارض د الله خلیفہ په ځمکه باندې داود علیه السلام الله داود ته وی ته وای داود علیه السلام ورته تاسو ګناه کړی چې تاسو دومره جړل ورته داود زه په خپل کوټې ته وختم زما د خپینه شګه ولګي د خاور او زما مور لاندې ناستوا نو شګه لاړو د هغې په سر کې ولګېده الله داود ته ورته وایي چې شګه د هغې په سر کې نه ولګېده په دومره ورکوټي شانتې خبره باندې د الله دی ولی دومره جړ نو یو ملا دی زموږ په دې علاقه کې یاره وابیانو کې عقلمن سړی چېرته نشته بې وقوفه هغه چېرته بیا په تعزیت کې بیان کاوه نو ما ته یې اشارې کولې چې د ولی راواغست او په نبي معتبر کړو مطلب دا چې د ویل چې ولی دومره جړلی چې الله داود علیه السلام ته ویل چې پاس وخې جوې ګور نو زما د پنجې لاندې خو بیا راغی مل دا د قادیاني بچی هینه دا اوس دا د قادیانیانو عقیدې وابیان څنګه د خلکو ذهنونو ته وراچي یو خیال لا دی چې دا ډېره جړه چې د فضیلت وجه ده نو دغه سړی د داود علیه السلام نه د ویل چې ډېرې جړلې نو بهتر شه خبیثې نطفي اول خصوص خبرې ته کوه چې نبوت دا وهب دی پیغمبري دا په جړاګانو نه حاصلېږي په عبادتونو ډېرو نه حاصلېږي نو دې باندې زه مثالونه ورکوم هسې تاسو ته یو څو مثال لس کاله پیغمبر روژه نیوله حاجي صاحب شپېته کال نیوله رسول الله فرض مونځ چې شوی دی فرض شوی 12 کاله یې کړل او حاجي صاحب یې 80 کاله کوي چې مړ کېږي 80 کالو ته به یې رسولی نبی علیہ السلام باندې چې پورا قرآن نازل شي یو ځلې ویل او ورته پورا قرآن هر کال کې 12 ختمونه کې هر کال کې ضربونه ولا ورکوه بیا ټینګ شو بعضې خلک دی په دې دور کې په 3 ورځو کې ختم کوي داسې هم پکې مونږ ته معلوم دي چې په ورځ کې ختم ځینې خلک نو ته به اوس وایې چې دوی وله دومره قرآنونه ختموي پیغمبر یو ځل دی دا بهتر شو خبیثې نطفي دې کې ډېر غټ تفصیلات او بحثونه دي زه اوس نه کوم په هغه باندې ما تعجب راغی بیا چې ما خپل زګین کې کله منې کړه ما بمباري بیا شروع کړه دا دلایل نه ښه مضبوط پوره ویل بیا یې خپله داسې چینګې تښتېدلې ای د قادیاني بچي اول خپل عقیده او نظریه یاده کړه چې نبوت او صحابیت دا وهب دی دا د رب په عطا باندې دی د بنده په کوششونو باندې نه حاصلېږي ای دا خو بیا دا وویې که نه موسی علیه السلام ګرځي او جریج ناست دی عبادتونه کوي یا د رسول الله څخه ماشوم خبرې نه دي کړي او د جریج څخه کړي د موسی څخه ماشوم خبرې نه دي کړي جریج څخه کړي ته اوس وې چې هله بخاري چې دی کافر شو مشرک شو ځکه د ولی څخه وړوکې خبرې کوي او د موسی علیه السلام په شان جلیل القدر پیغمبر څه نه کوي ای شکل دی ورک شه دې ته جزي فضیلت و دا د نبوت مقام ته بیا هم نه رسي دا د نبوت مقام ته نه رسي وړوکې خبرې وکړي ستاسو دې ګټې خبرې کوي او د موسی علیه السلام څخه مثال ګټې خبرې نه دي کړي ته د موسی علیه السلام چې به کوم غوښو کې خپل خو دي هغه غوښو کې ته نه رسي غوښو کې به پېژنې د غواو بول ډک دې ته مونږ غوښان غوښو کې ورته چې اوچ شي کله دې خو ډېر غټ مثالونه په قرآن کې موندی کېږي ته به اوس وایې چې مریم علیه السلام زموږ د نبي نه بهتره ده د هغه په کور کې د تمامو انبیاو نه اعلی د رب نه بعد درجات د محمد مصطفی د هغه سره په منبر کې نه په کور کې د ډوډۍ درک نه لګي چوله نه لګي او بیبي مریم ته په محراب کې رزق میلاویږي قرآن وجد عندها رزقا قال یا مریم انا لك هذا قالت هو من عند الله ته اوس وایې چې مریم بهتره شو قرآن هم شیر کړلی شکل دې ورک شه خپل ځان په مسله پوره پوه وه نو دومره ستاسو دپاره د الفاظ هم په دې کې کافي صحیح شوه صحابیت او نبوت دا وهب دی په اعمالو بې نه تلي ټیک شه نو زمونږ په نیز باندې عقیده هم ده هر صحابي رسول حجت دی تنقید نه بالاتر دی هر صحابي محفوظ دی ګناه تی کېږي خو ګناه یې الله په عملنامه کې نه دي کې تفصیلي بحثونه دي ټیم په ټیم به انشاءالله ذکر کوو ځکه چې په آینده درس کې نن خو به موقوف کوو خو د عید الفطر نه بعد
چې کوم درس موږ د ذالک الکتاب کو په دې کې بیا تاسو ته صحابه په مقام باندې خط تفصیلی باسم غیر المغضوب علیهم نو دا سلور مقامات شو دو واهب دی او دو کسب دی ولایت او شهادت کسب دی بنده کوشش کوي حاصلولای شي نبوت او صحابیت واهب دی ستاسو کوششونه ناس غیر المغضوب علیهم لار دا کسان چې غضب کړي شوی پاغي باندې مراد د دین نسوارا علی علماء وغضب الله علیهم قران کې ذکر شوی دی بیا رسته ولا الضالين لار د گمراهانو ولا الضالين ضاد دا اصل کې ضاد د خلک وي دواد د دواد بچي ترته ډاکټر ته وی ډاکټر صاحب په ما باندې مرض دی ما مرض دی ابو چې مرد باندې پاسه سکه رب دې لکې وک مرض ضاد دی ضاد کمیلان وشي نه نشته بعض خلک لکتیز د شا یو قول راوالی او پا یو قول باندې بیا ساملو بکی دا عرب والا بعض خبرو کې ډیر زیات تجوید استعمالی نو هغه داسې وي ولا ضالین طاعت سمایلی ځکه د جبی ګستره د غاخونو د یخونو ته ولګي او ولا ضالین بالکل د مخی طرف ته چې کوم د جامع غاخ دی دې ته به ولګي نو بیا سره ولا ضالین د ځکه لکه ضاد یعنی کې ضاد نه دی زوات به ملان کې ولا ضالین ولا ضالین ٹھیک شو زمونږ د خلکو خیال لای مليان مو عرب مولای د سوي دی د په قلار باندې کې د عربو بچیا عرب چې کوم قران وای هم د کوفی والا امام حفص کوفی چې کوم قرات کړل امام عاصم کوفی چې کوم قرات کړل ٹھیک شو خا عرب اکثر وای کنه 300 اغي ثاوي وذال ثا دا درې وانه دي کنه د یو مخرج نو هغه 3 تجوید کې زموږ داخله کې څه طلاطه زموږ استاد شغال کې سعودین راغله نو مارتل چې سمره تنخواه درکې لا تل چې طلطامیه ما ورته چې دا خپل سم خو زه مولا سړی هم کنزلی مکه کنزل نه کوم طلطامیه ما دې چې څه شی راګي وازي ویل چې طلطامیه ویل چې دا می ایله غوازي کو چې زپوي شوم چې دا وایي چې 300 روپۍ راکې ځانې خو دا اوس پیدا وینم دا خلک ما اکثر د عربو والا عربو تلال دی زمون مليان څخه والا راشي ګډه وډه عربي وي الته خو د پسې عرب نه خانه هغه ته بدر خو موږ دا راځي ولا ظالمون شن الارض گمراهان د دین مراد يهود علي د مغضوب نه مراد يهودي او د ظالمين نه مراد نصارا دي د دې وجه سره يهود سئله مو د علم د واجب نه د يهود خزي سړي ځوان عالمان عبد الله بن سلام رضی الله تعالی عنہ فرمای وی کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منوره ته نو راغله نو زما ترور وا د پلار د طرف خورپوفي چې ورته دا وی د تورات لی عالم وا خزي سړي د يهود ټول عالم خبرته دام پته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم برحق ماخیره نبی دی يعرفونه كما يعرفون ابناءهم دخلوا بچون خي ورته پاته او بچو کې لا شک کې دي رسول الله کې ورته شک نو خو بیا یې نه ما نو اصل کې بدیو غضب پچا چې غضب وشي کنه هغه الله بیا هدایت توفیق نو ور کوي دی وجنه می درس کې ویل چې ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب د هر منځ نه بعد وای چې الله ته توفیق درکې دا اوریدون درکې د کیناستون درکې او د عملم درته الله توفیق درکې توفیق دس نه ملاويږي دا توفیق لا لا شی دی بس تی وای ته ملاوي نه وای چې هغه ما ته ویلی چې دا به اخیره نبی بده مدینه ته راځي هجرت وکړي او د مرګرو وسپینی جامې اغوستي دومره ورته پاتو وای زه د سپونه کیوما ما کجوري را شو کولی نو ما څخه خلک ولیدو چې د قبان را روان دي مدینه منوره طرف ته سپینی جامې نو ماغه خوشا گنجکوره د کجورو نیول او زر زر را کو شو بالکل پر پیدو تر خواته ملالم ورته میوي چا خلق را
اتا چې کوم یاد کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته پاتو خذو سغدوان فرمایي چې زه د رسول الله خاطر عالم ما اسلام قبول کړم ماته می دغه ترور ویلو چې ګوره يهود نه خبر نشي دا ډیر بد پلاکه د خنزیر بچی دي دا زمون پکې دال خبر درنه شي نقصان بدر کی اسلام باول نخ کار کی بیا دا واقعه تفصیلا دا چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام ته ویل اول د يهود سخالک را روانو د پیغمبر خواته ویل د الله پیغمبر د يهود را روان دي ډیر زديان دي د زد د واجب نه مني هغه ته مغزوم وي زدي اول ته زما بارکه ته پوسو کې چې سوي نورسته ورته بیا اسلام ښکارا وای چا کل رال د نبی علیه السلام خواته کې نه زده او پر دې شاته نبی علیہ السلام ورته دعوت ورکړه او دعوت قبول نکړ پیغمبر علیہ السلام ورته ویل چې پتاس کې عبد الله بن سلام څنګه ویل چې خص غوړه سړی دی خیرنا هو ابن خیر دا غوړه سړی بچیم دی غوړه دی په خپل باندې عالم دی پوهه رسول الله ورته فرمایل چې چرته هغه اسلام قبول کی نه د سمو یا چرته اسلام قبول نه وزراویت لمودا کلمه ویل د پردې نراش دی خواش اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد عبده ورسوله ویل چې دام فسادی دی او پلاریم فسادی ناغه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه ولنې خطبه را نقل کړل چې کله مدینه ته راغی نو ولنې الفاظ سو ابشو السلام سلام علی من عرفت ومن لم تعرف کته سوک پیجنې او کني پیجنې سلام ورته حدیث کې خود سره راځي چې وړي کې د قات ته سلام وکي شاګرد مثال استاد ته کې د سي ادبان لیکن د نبی علی السلام نو مسعود په سلام کې نه وړاندې کېد زموږ بعضي خلکو واستي او رسم جوړ کړل چې امام صاحب مقتدی ته سلام کوي زموږ مقتدیان ډیر خدي زموږ دغه نسوک نشي مخکې کې ظالم به چې په سلام کې مخکې کی یو کله دې پاغي کې مولوی صاحب یو سړی ته سلام نه وکړ په موټر سایکل چارته مولوی صاحب روان هغه سړی بیا په جمعات کې ویل شي دا وباس د ماته سلام زده کړ یا مولوی صاحب غریب بدیر خندل په دې قصه پسې ما ته حیرانتیا په دې خبره باندې ده چې سلام پچا باندې او دویم الفاظ داو چې اطعم الجایا خوراک ورکوي وږي ته خوراک ورکوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام با خطبه او لین الکلام په خبرو کې نرمي کوي نرمي خبرې کوي سختیات نه کار مالي دا د رسول الله خطبه بیا عبد الله بن سلام را نقل کړي ندام په دې يهودو بسویل چې دې زديان نو مخکې صفات کې بیا رستنه او دغه شان علم هم د دې سو لکه د دې ترور سره ان سبا غره یاد ساتي جنید بغدادي وی چې استاد زم شاګرد میرابیا بصریه وځوانه د کمی فای بزرګان او زمونږ مدرسه خانه کعبه بیا هم سړی ته پکار دي چې خزو ته سبق نو جایز نه فتنه فکی لکه موږ مسجدونو تم خزي ناراضي دا یو مسله ده مسجدونو تم خزي ناراضي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په مذهب کې امام مالک سي امام شافعی فقہ بیا ډیر سخت دی امام سے مطابق کو ځوان خزي اب ناراضي او کبډېګان راضي نو هغه ته اجازه شته امام ابو حنیفه د مذهب مطابق چې کوم کې فتنه نه شیخ حسن جان سے نوې دا واقعا اوریدلی امام شافعی رحمت الله علیه په اوله کې د ځوان قائلو د ځوان خو نو قائل د بډېګانو قائلو یو ځل جمعه روانو خپل زګین کې دغه اکثر مسائل کې دوه وقاله د امام شافعی نو پلار کې مخ کې یو بوډا روانو دا بس روسته د امام شافعی و د یو کور نه بوډا راوتل جمعه ته نو دی بوډا پیلا سرواچا خواجه امام شافعی چې څنګه مسجد ته راغی وی فرمایل چې نن نه بعد باندې بوډا راځي ونځوان امام احمد صاحب د ځواني بوډۍ دوانو قائل له خپدي شرایط سره خوشبو بندل خوشبو متعلق کا خوشبو ولا غول نه بزبي او
تحفة العلمعی کی سید احمد پالنپوری سے یو مسئلہ لیکل حضرت فرمایي چې په بازار سټیشن کې د ښځو دپاره جومات جوړول ښه دي ځکه موږ چې د کم علت د وجې منع کوه فتنه ده او په بازار کې چې دا په سټیشن ولاړی که نه او سړی ته جومات ته ورشي نو اوس خو فتنه دلته په سټیشن کې ډېره ده نو دې وجې نه وایي که هلته ښځو له جومات جدا جوړ کړی شي او ښځې په جومات کې ورځي مونځ کوي نو بیا په دې باندې د هېڅ چا انکار نشته ځکه دا منه موږ علت د فتنې د وجې کړلی چې فتنه ترې جوړه نه شي فساد ترې جوړ نه شي نو کوم ځای کې فتنه او فساد نه وي نو بیا هلته اجازت لکه حرم کعبه مسجد نبوي هلته بالاتفاق د ټولو په نسبان زنانه هم ورتلی شي نارینه هم ورتلی شي عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په خپل دور کې په مسجد نبوي کې منع کړي نو اوس هم سلام لزي موږ د عمر نه ښه نیو خلیفه راشد دی کله ناکله زه حیران شم یو پیر خطبه ورکړه د دې مهر مقدار یې مقرره چې خلک زیات نه کړي که زیات شي نو بیا به د نکاح وسعت او طاقت نه نو خلک به زینا ته ځي او غیرتمند خلک همیشه د دې خبرې فکر کوي نو هغه یو مقدار مقرر کړي چې بس دومره مهر به یې ډېر کم دې نه به زیات نه یو ښځه ورته پاڅېده وان اردتم استبدال زوج مکان زوج وآتیتم احداهن قنطارا فلا تأخذ منه شیئا که ښځو ته هم ډېرکې ورکړه د سرو زرو په مهر کې بیا به یې تینالی ویل الله وایي چې ډېرکې هم ورته ورکړو د سرو زرو او څه مقدار مقرر عمر رضی الله تعالی عنه چې کله دا واورېده فورا یې ویل زه خپله خبره فتوا واپس الم جمعه د خلک ناست او زما د خور زه د ډېرې غټې غلطۍ نه بچ کړم دا آیات زما د سترګو لاندې نه راغلی د دې د سترګو لاندې راغلی نو صاحب عمر به چې یو کار کاوه صحابه کرام به ورته فوري پاڅېدل هغه چې کله ښځې منع کړي یو څوک ورته نه دی پاڅېدلی یو څوک هم ورته نه دی پاڅېدلی چې عمر ښځې دي ولې د جومات نه منع کړي چې د مهر په مسله کې ورته پاسي د لباس په مسله کې ورته پاسي په دې مسله کې ورته ولې نه پاسي خبیثه ومنه حق ته راشه بعضې ټیم کې ښځې داسې شته نبي علیه السلام چې عمرې له راتلو کافرو سره صلح حدیبیه کې صلح چې ورسره کله وشوه صحابو ته ویل حلق وکئ قصر وکئ یخته واړه کوئ ویخروئ احرامونه پلانیزئ او دې ځګین نه به واپس کیږو صحابه کرام خو هم عرب قریش پکې سخت هغه غلی شو او چې موږ دومره راغلي موږ په حق او بیا به دومره نرمي موږ کوو سره د حق نه نبی علیه السلام خپلې خیمې ته نوت او پریشان او ام سلمه رضی الله تعالی عنها بیبي ده یا رسول الله ولې خفې وی ام سلمې صحابو ته خبره وکړه اخو هم قریش دي هم قارجن دي که حکم ونه مني نو قرآن سوی فلما اذا قضى الله ورسوله ان يكون لهم الخيرة من امره ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا الله حکم نه من الله گمراهی ده الله لري گمراهی ده او که زه ورته اوس ویم چې سرونه وخروئ په دې کې څوک مثال ته ورته وایي چې نه خرو د الله د رسول څخه خبره مقابل رااله زمونږ استاد بشان خو نه چې په کولیانو دپاره م الله او رسول پرېښي دي د خیرانو دپاره د قام پرستو دپاره یار زه په ما کې دا ضد د دین په بنیاد دی صرف چې دیني مسله نه په ما کې ضد بیا نشته هر چاته پاته ام سلمې رضی الله تعالی عنها ورته طریقه وروښوده بعضې ټیم کې ښځو لم یا رسول الله دا خو په تا باندې جان نثار دي ځان در باندې قربانوي ته یخته وخري لو بار ته ویزه ورویزه و بار یخته وخروه دوی به یې پخپله وخروي نبي علیه السلام چې داسې وکړه صحابه ټول لا زه رسول الله وکړو نو موږ پکې څوک دا یو طریقه اکثر ښځې کې ښه او دا واقعه ډېره د ابي حمزه یو صحابي واده وکړو یو ځل هم لور بیا
نو څنګه چې مونږ وایو د خزو سلور درې لونه شي مونږ وایو دا منحوسه ده نعوذ بالله عربو کې هم داسې مزاج واوله نو هغه کور ته شپه پرېښوده چې د ښځې له پسې چل طلاق ورکړه نو ځان ته خلاص نو ښځې ورته یو خط ولیکه څه اشعار یې ورته پکې ولیکل ابي حمزه څنګه راځي مالي ابي حمزه لا ياتينا غضبان الله نه لیدل بنین تالله ما ذلك في ايدينا انما ناخذ ما اوتينا او سدس اشعار ویل چې الله مې دې قسم ابي حمزه ته څه شوی دي چې مونږ ته ناراضي دایوي زمون په لازو کې خو هیڅ سم نشته زمون مثال خو د پټو د پټی کې نسکان کوي نسکان کوي جوار کوي جوار کوي غنم کوي غنم کوي شوتل کوي شوتل کوي کنه چې زمون په لازو کې نه دی پاغي باندې ابي حمزه زمانه خپه دی دای ورته اشاره وکړه کور تراغ خوشاله شي خزینه مات په وخت چې جیزه فو شوی نو حقیقت خو تاویل د خزینه ټیم کې ډیرو خيارتیا بهرحال دا پری دی وسوله ضالین امین نه دلی کې له قیاسان دی واجنوی له دا په خپل ځای امین مسله بیان کړ وزید ګوره ما درته ویلی چې فاتحه کې څو مهم مسائل یو د اجرت مسله ده چې پاګه کې د علماء اجرت هم د ان شاء الله هم ذکر کوو سبا یو شو وستیم دی راځي دویم نمبر د فاتحه په امام پسې د ویلو مسله ده هغه هم سبا ذکر کوو دوا او دریم نمبر مسأله چې دا هغه د امین دا دا درې مسائل به ان شاء الله العزیز سبا ذکر کوو سبحانه بس دا ذهن تراغلی د زګینه شغیر المغضوبی نلار دا کسان چې غضب کړی شي علیهم پاغي باندې ولا ضالین او نلار د گمراهانو مغضوب نه مراد يهودي او ضالین نه مراد نصارا دي چې کامل مې د وجنه علم ورسنو بس اسی تو کوم کو باندې به انکار او رد به الله دې عمل کول توفیق راکړي صلی الله علیه وسلم